صلی الله علیه وسلم داسې پیژني کما یعرفون ابناءهم لکه څنګه چې خپل اولاد او خپل زامن د مخونو نه پیژني د صورتونو نه پیژني نو څنګه چې یو سړی ته خپل زوی رامخې ته شي بغیر د سوچ او فکر د هغې مخ ته د کتو د وجې نه دی د خپل زوی پیژني چې دا زما زوی دی نو دغه شانتې اهل کتاب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه نشاناتو نه پیژني کوم چې په تورات او انجیل کې دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو بیا هم وان فریقا منهم البته او بشکه فریقا منهم یو ډله د دیونه لا یکتمون الحق ضرور پټي هغې حق وهم یعلمون او هغې پوهیږي چې دا حق دی خو بیا یم پټي د عناد د وجې الحق من ربک دا حق دی ستا د رب د طرف نه فلا تکونن من الممترین نو پس مه کېږه ته د شک کوونکو نه دې کې خطاب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مراد دی امتیان د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې حق هم دا دی چې بیت الله شریف ستاسو قبله ده پس تاسو مه کېږئ د شک کوونکو نه چې شک په دې امر کې کوئ ولئن اتیت الذین او که چرته راوړې ته دوی هغه کسانو ته اوتو الکتابه چې ورکړی شوی دی ورته کتاب بکل آیة هر قسم دلیل ما تبعو قبلتک نو دی تابعداري نه کوي د قبلې ستا وما انت بتابع قبلتهم او نه یې ته تابعداري کوونکې د قبلې د دوی وما بعضهم او نه دی دی بعض بتابع تابعداري کوونکې قبلة بعض د بعضې د قبلې ولئن اتبعت اهواءهم او کچری ته تابعداري وکړي د دوی د خواهشاتو من بعد ما جاءک من العلم وروستو د هغې نه چې تا ته راغلی دی علم قطعي وحي انک اذا لمن الظالمین نو بېشکه ته هم بیا په دغه وخت کې په ځان باندې د ظلم کوونکو نه به وګرځېږي الذین هغه خلک آتیناهم الکتابه چې ورکړی شوی دی ورته کتاب یهود او نصارا یعرفونه دی پیژني رسول الله صلی الله علیه وسلم کما یعرفون ابناءهم څرنګې چې پیژني خپل او زامن وان فریقا منهم او بېشکه یو ډله د دوی نه لا یکتمون الحق حق ضرور پټي هغې حق لره وهم یعلمون او هغې ښه پوهیږي الحق من ربک دا حق دی د رب ستا د طرف نه فلا تکونن من الممترین پس مه ګرځېږئ تاسو من الممترین د شک کوونکو نه سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الله